سلامونه د کولونیوس خبری ساعت ته ښه راغلاست. نن شنبه د سلواغې اوله په خبری ساعت کې مسلفکي د سرپرست حکومت له مخالفینو سره د تماس پر هڅو د واشنگټن تورنیدل. روسیه وایي واشنگټن د سرپرست حکومت له مخالفینو سره اړیکې لري. هغوی واقعا غواړي چې په افغانستان کې د خپلې نظامي او سیاسي شرمونکې ماتې غټ واخلي، خو له دې هم بد دا دی چې په افغانستان کې له وسلوالو مخالفینو سره د اړیکو له نیولو سربیره په پټه له داعش هم ملاتړ کوي. د افغان ښځو پر ملاتړ د ملګرو ملتونو ټینګار. ملګري ملتونه د یوې اعلامیې په خپرولو سره په افغانستان کې د ښځو د ملاتړ ژمنه کړې ده. جامعه جهانی و کشورها و جناهای زیر دخل نیز باید با اصول و عنانات و معنویات و اقدار کشوری ما نیز احترام قائل باشند. په ټاپي پروژه کې ګډون ته د روسیې لیوالتیا. د افغانستان لپاره د روسیې ځانګړی استازی وایي په ټاپي پروژه کې د خپل هیواد ګډون ته لیواله دی. د دې پروژې شریکان ترکمنستان، افغانستان، پاکستان او هند ته وړاندیز وکړي، نو روسیه به هم په دې پروژه کې ګډون وکړي. له افغانستان څخه د لیتیمو د قاچاق مخنیوی. د کانونو او پټرولیم وزارت په نورستان او کونړ ولایتونو کې د شاوخوا زر تنه د لیتیم معدن د قاچاق د مخنیوي خبر ورکوي. او د هند له لوري د پاکستان د صدراعظم د خبرو وړاندیز ردېدل. د دې سربیره نور خبرونه هم لرو. زه محبوب ستانکزی. د افغانستان لپاره د روسیې ځانګړی استازی واشنگټن د سرپرست حکومت له مخالفینو سره پر اړیکې تورنوي. سمیر کابلوف وایي چې امریکا د افغانستان د شتمنیو په کنګل کولو سره د باج اخیستنې په لټه کې ده، خو د اسلامي امارت ویان د افغانستان لپاره د روسیې د ځانګړي استازي د دغو څرګندونو په غبرګون کې وایي سرپرست حکومت به هیڅ هیواد ته د مداخلې اجازه ورنه کړي او له ټولو هیوادونو سره ښه اړیکې غواړي. د افغانستان لپاره د روسیې ځانګړي استازي د روسیې له سلی شبکې سره په مرکه کې امریکا په افغانستان کې د سرپرست حکومت د وسلوالو مخالفینو پر ملاتړ تورنه کړې ده. زمیر کابلوف وایي مسکو داسې اطلاعات ترلاسه کړي چې له مخې واشنګټن د طالبانو له وسلوالو مخالفینو سره د اړیکو د نیولو په لټه کې دی. هغوی واقعا غواړي چې په افغانستان کې د خپلې نظامي او سیاسي شرمونکې ماتې غچ واخلي، خو له دې هم بد دا دی چې په افغانستان کې له وسلوالو مخالفینو سره د اړیکو له نیولو سربیره په پټه له داعش هم ملاتړ کوي. اسلامي امارت بیا د زمیر کابلوف د دغو څرګندونو په غبرګون کې وایي اسلامي امارت هیڅ هیواد ته د لاسوهنې اجازه نه ورکوي. افغانستان یو کشور مستقل است. مداخله هیڅ کس را ما د اجازه نه میخوایم. ما تلاش میورزیم کې با تمام کشورها رابطه ما حسنه و خوب باشه. امارت اسلامی و باید د ټولو ګاونډیو هیوادونو سره، د سیمې د هیوادونو سره، خصوصا د روس او د چین سره خپلې اړیکې نورې هم پیاوړې او غښتلې کړي، او امریکا ته د دې اجازه مجال پیدا نه شي چې د افغانستان په داخلي چارو کې مداخله وکړي. له بل لوري د افغانستان لپاره د روسیې ځانګړی استازی پر دې باور دی چې واشنگټن د افغانستان د شتمنیو په کنګل کولو سره له سرپرست حکومته د باج اخیستنې په لټه کې دی. په صراحت سره وایم چې افغانستان ته د بشري مرستو څرنګوالی هم د اوسنیو مشرانو د مجبورولو لپاره د فشار په توګه کارول کېږي. امریکا از مسدود سازی دارایی مردم افغانستان به عنوان ابزار فشار سیاسی استفاده می کند و مهمترین تاثیر منفی فشار از سوی امریکا در تنگنا قرار گرفتن مردم افغانستان از نظر وضعیت اقتصادی و معیشتی می باشد. د زمیر کابلوف د معلوماتو له مخې تر راتلونکو څو میاشتو به د سیمې د هیوادونو په ګډون سره د افغانستان په تړاو څو غونډې جوړې شي، او په وینا یې له افغان ولس سره مرستې به د دغو غونډو یوه برخه وي.
ملګرو ملتونو د یوې اعلامیې په خپرولو سره په افغانستان کې د ښځو د ملاتړ ژمنه کړې ده. په دې خبر پاڼه کې راغلي چې د ملګرو ملتونو د سرمنشي مرستیال افغانستان ته د خپل څلور ورځني سفر په ترڅ کې د ښځو کار او زده کړو محدودیت له بشري حقونو څخه سرغړونه بللې، خو اسلامي امارت وایي دوی به دا ټول مسایل د اسلامي شریعت له مخې حل کړي. د ملګرو ملتونو د پلاوي له څلور ورځني سفر وروسته دغه سازمان په یوه خبر پاڼه کې ژمنه کړې ده چې د افغان ښځو ملاتړ کوي. د ملګرو ملتونو د پلاوي ځینې غړي افغانستان ته د خپل سفر له پای ته رسېدو وروسته وایي چې پوهنتونونو ته د نجونو پرتګ د ممنوعیت او د ښځو د کار کولو د ځنډول کېدو په څیر پر ښځو لګول شوي وروستي محدودیتونه د بشري حقونو نقص دی. جامعه جهاني و کشورها و جناهای زیر دخل نیز باید به اصول و عنانات و معنویات و اقدار کشور ما نیز احترام قائل باشند. افغانستان د اروپایي ټولنې په کاري لومړیتوب کې دی. د اروپا او منځنۍ آسیا ځانګړو استازو نن په بروکسل کې له ناورینه د افغانستان د احتمالي وتلو د ارزونې، د ښځو او نجونو پر تحصیل د بندیز، د بشري حقونو د وضعیت او د خبرو اترو د وضعیت د ښه والي په تړاو خبرې کړي دي. اخو د افغانستان د سولې لپاره د امریکا متحده ایالاتونو مخکنی ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد پر خپل ټویټر لیکلی چې د سرپرست حکومت مشران باید د مولوي عبدالحمید اسماعیل زهی خبرو ته غوږ ونیسي. حکومت ها به زنان توجه بکنن، تعلیم زن از تعلیم مرد فرق نداره، علم برای زن همانطوره برای مرد لازمه، برای زن لازمه. هر کشور مطابق امو ایدئولوژی و دین خود نظام تشکیل میده و بدون شک بانوان یک قشر یا یک طبقه مهم و ضروری جامعه است. د اسلامي امارت د لوړو زده کړو او اقتصاد وزارتونو د جلا جلا مکتوبونو په خپرولو سره د ښځو کار او تحصیل ځنډولی دی او تر اوسه د دغو حکمونو د لغوه کولو پریکړه نه ده کړې. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وایي په افغانستان کې ترهګري نه ده زیاته شوې، خو وایي که ترهګر د دغه هیواد په ځینو برخو کې پناه واخلي واشنګټن پر هغوی د برید توان لري. انتوني بلینکن زیاتوي چې اسلامي امارت خو یا نه غواړي او یا هم نشي کولی هغه څه وکړي چې امریکا او نړیواله ټولنه ترې تمه لري، خو اسلامي امارت ډاډ ورکوي چې هیڅ چاته به اجازه ورنه کړي څو د افغانستان خاوره د نورو هیوادونو پر ضد وکاروي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر د شیکاګو پانتون د سیاست په انسټیټیوټ کې وایي که ترګر د افغانستان په ځینو برخو کې پناه بخلی واشنگټن کولی شي هغوی پناه کړي. موږ په افغانستان کې ترهګرۍ ډیروالی نه دی لیدلی. موږ په حقیقت کې دا ثابته کړې چیرته چې ترهګر وي موږ کولی شو پر هغوی برید وکړو، لکه څنګه چې موږ پر الزواهری وکړای شو. بلخوا اسلامي امارت وایي سرپرست حکومت به چاته اجازه ورنه کړي چې د افغانستان خاوره د نورو هیوادونو پر ضد وکاروي. در افغانستان فعلا امنیت و صلح و ثبات تامین است، سرحدات محفوظ هستند، امارت اسلامی خواهان روابط و تعامل خوب با تمام جناح است و کشورهای دیگر نیز باید مکلفیت ها و مسئولیت های خود را ایفا نمایند. انتونی بلینکن زیاتوي د هغو کارونو د ترسره کولو تمه چې امریکا او نړیوالې ټولنې له طالبانو درلوده نه دي کړي. د ښځو او نجونو په ګډون د افغانستان د خلکو د حقونو خوندي کول دي، دا یو په شاتګ دی او موږ هڅه کوو څو وکولای شو دا ستونزه حل کړو. غوره لاره دا دی چې په اوسنۍ شرایطو کې د ایالات متحده امریکا د افغانستان د ملت سره د خبرو اترو لړۍ خلاص کړي، د تفاهم او د مذاکراتو لاره د دوو ملکونو لپاره مفید، مؤثر او اغیزمن دی. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وایي ولسمشر جو بایډن د امریکا د تاریخ تر ټولو اوږده جګړه ختمه کړه او پایله یې دا شوه چې د امریکا راتلونکی نسل به د جګړې لپاره افغانستان ته لاړ نه شي. د افغانستان لپاره د روسیې ځانګړی استازی وایي په ټاپي پروژه کې د خپل هیواد ګډون ته لیواله دی. زمیر کابلوف په افغانستان کې د یادې پروژې د امنیت د ټینګښت او د ترکمنستان د ګازو د نلیکې د پروژې یو له مهمو موضوعاتو ګڼي او وایي د دې پروژې عملي کېدو لپاره نور شرطونه هم د تطبیق وړ دي. په ورته مهال د ریاست الوزراء اقتصادي معاونیت په یوې خبر پاڼه کې زیاته کړې چې سرپرست حکومت د ټاپي پروژې په ګډون د لویو پروژو امنیت تضمینوي.
د افغانستان لپاره د روسیې ځانګړي استازي د روسیې له یو ټلویزیون سره په مرکه کې په ټپي پروژه کې د خپل هیواد له لیوالتیا خبر ورکړی او ویلي دي چې د دغې پروژې د عملي کولو لپاره بنسټي شرط په افغانستان کې د امنیت ټینګښت دی. د دغې پروژې شریکان ترکمنستان، افغانستان، پاکستان او هند که وړاندیز وکړي نو روسیه به هم په دې پروژه کې ګډون وکړي. د روسیې ولسمشر څو کاله مخکې هم له دغې پروسې سره د همکارۍ لپاره چمتووالی ښودلی و او موږ د آسیا په اقتصادي برخه کې د همکارۍ لپاره لیواله یو. د ریاست الوزرا اقتصادي معاونیت د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره ویلي اسلامی امارت د ټپي پروژې غړو هیوادونو ته ډاډ ورکړی چې دمګړې افغانستان امن دی او د دغې پروژې او نورو ورته بنسټیزو پروژو د عملي کولو لپاره ښه فرصت رامنځته شوی دی. ټپي یکی از پروژه های مهم اقتصادي برای کشور ما بوده. تطبیق آن بر علاوه بهبودی تعاملات سیاسی و همکاری های منطقوي سبب تامین انرژی گاز مورد نیاز و فراهمسازی زمینه استخراج معدن گاز کشور زمینه اشتغال مستقیم را برای بیش از 10,000 نفر و هزاران شغل غیر مستقیم را در زمان ساخت و بهره برداری برای هموطنان عزیز ما مهیا خواهد نمود. لبلوری دی اقتصادی چارو زینی کارپوهان وی تپی پروژه تا د نورو هیوادونو ورګړیدل د غړو هیوادونو په ګډون د نړیوالو او په ځانګړي توګه د آسیا پراختی بانک تفاهم او توافق ته اړتیا لري. ورود اشخاص جدید کشورهای جدید دی ما فکر می کنم که بسیار دیر است و نیاز به توافق و تفاهم جهانی داره و به خصوص بانک انکشافی آسیایی علاوه بر کشورهای عضو باید در مورد تفاهم بکنه. د ټپي پروژه له ترکمنستان پیل او د افغانستان او پاکستان له خاورې په تیریدو سره هند ته رسیږي. په افغانستان کې دغې پروژې په عملي کېدو سره زرګونه هیوادوالو ته له کار موندلو سربیره افغانستان به په کال کې څه باندې 400 میلیونه ډالر عاید هم ترلاسه کړي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر د سویس د داوس د اقتصادي غونډې په څنډه کې ویلي چې اسلام آباد له خپلې اخوا په افغانستان کې د عملیاتو اراده نه لري. بلول بوټو زرداری ډاډ ورکوي چې د ترهګرو په ځپلو او له هغوی سره د مقابلې په برخه کې به د افغانستان له سرپرست حکومت سره مرسته کوي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر بلاول بوټو زرداری د سویس په داوس کې د اقتصادي مجمع د غونډې په څنډه کې د ترکیې د اناتولي خبري اژانس ته وایي اسلام آباد د افغانستان په خاوره کې د عملیاتو په لټه کې نه دی او اسلام آباد له ترهګرۍ سره په مبارزه کې د پوځي لاسوهنې ننګ نه کوي. بلاول بوټو دغه د افغانستان هغه رد عکس العمل او بیا پاکستان کې دننه د هغې رد عمل چې کوم راغلی و هغې هغه یو تند ماحول چې پیدا شو د هغې لږ یخولو دپاره چې دا ماحول لږ واپس نارمل شي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر ټینګار کوي چې اسلام آباد د ترهګرۍ د ستونزې د هواري په برخه کې د افغانستان له اوسني حکومت ملاتړ کوي. ما در خاک خود اطمینان میتیم که هیچ کس را اجازه نمیتیم که همچون اقداماتی داشته باشه و علیه آنها استادگی میکنیم. در عموم امنیت منطقه به خیر همه است. تمام همسایه خود را به شمول پاکستان ما پیام میدیم که ما در جهت امنیت و تامین امنیت در منطقه جدی هستیم. د سیاسي چارو شنونکي وایي که اسلام آباد له دوه ګوني سیاست لاس واخلي په بیلابیلو برخو په تیره بیا له ترهګرۍ سره د مبارزې په برخه کې به یې رول اغیزناک وي. پاکستان سیاست همیشگی خود را تعقیب نکنه. سخنان اخیر وزیر امور خارجه پاکستان بسیار امیدوار کننده است. انشاءالله که بتانه به عنوان کشور همسایه به مو اراضی افغانستان احترام بگذاره. تر دې وړاندې د پاکستان د کورنیو چارو وزیر ویلي و چې که کابل د پاکستانی طالبانو تحریک د پناه ځایونو د له منځه وړو په برخه کې ګام پورته نه کړي ښایي اسلام آباد یې پر پناه ځایونو برید وکړي. د افغانستان د عامې روغتیا وزارت وایي د 2022 کال په ډسمبر میاشت کې 40,000 ماشومان چې عمرونه یې له 50 کلونو کم دي د بېلابېلو ناروغیو په ځانګړي ډول د موسمي ناروغیو له امله په روغتونونو کې بستر شوي دي. د دغه وزارت د شمیرو پر بنسټ یوازې په تیره یوه اونۍ کې په اوسط ډول 10,000 ماشومان په روغتونونو کې بستر شوي دي. په ورته وخت کې د اندرا ګاندی د ماشومانو د روغتون مسؤلین وایي چې په ماشومانو کې د موسمي ناروغۍ ډېر شوي دي. یو نیم کلنه زرغونه د زړه له ناروغۍ سربیره له 10 ورځو راهیسې پر سینه او بغل ناروغۍ هم اخته شوي ده. د دغې ماشومې انا وایي زرغونه یې د درملنې لپاره له بغلانه کابل ته راوړې ده. کم پیسېګي کم پولي بوده یک بچې هم کار نداشت. یره پلخمری بردیم ډاکټرای پلخمری جواب گفت که کابل ببینین جوړ دیم. شکر خدا از وخت تدایف ده.
یو شمیر ناروغ لرونکي د خپلو کورنیو د غړو د ناروغېدو اصلي لامل سړه هوا ګڼي. یک هفته که شد بسیار خونک از نه چنیز خانه یخ از مشتک خورد از دیگر چی که میکنه شاید آسو به نمیتون آرامی میکنه. یک هفته میشه که مریض از سینه و بغل از وضعیت زیاد خراب است، شب خواب نداره، بازاوردمش شب خانه. داد اندراگاندی روختون دی داخلی چانگه ده او دی مسئولین و پوینایی چه باند دریس و ناروغ ماشومان پکی بستر دی. دا راتونی که دو هفته سیدی تقریبا 308 درس مریضان منګه په هر هفته کې بستر کړی دي. د عامه روغتیا وزارت د معلوماتو لمخې لیوی اونۍ راهیسې په منځنۍ کچه له 50 کلو کم عمره شاوخوا 10,000 ماشومان بستر شوي دي. د دسمبر په میاشت کې تقریبا د 40,000 په شاوخوا کې له موږ سره په ټول هیواد کې د 15 کال څخه کم عمر ماشومان بستر ول چې دا په 19 ډول باندې تقریبا د 10,000 په شاوخوا باندې غوسته راځي. د هوا پیژندنې د وړاندوینو له مخې د هیواد په ځینو ولایتونو کې به د سړې هوا کچه تر منفي 30 درجې ورسیږي. روان ژمی د تېرو کلونو پرتله په داسې حال کې ډېر یخ دی چې ډېری هیوادوال د خپلو کوټو د تودولو وس نه لري. د خبرونو دوام. د کانونو او پټرولیم وزارت په نورستان او کونړ ولایتونو کې د شاوخوا 1000 تنه د لیتیم معدن د قاچاق د مخنیوي خبر ورکوي. دغه وزارت په خپله خبر پاڼه کې وایي دغه ډبرې د استخباراتو ریاست په همکارۍ هغه مهال ترلاسه شوې چې قاچاق وړونکو غوښتل له کونړ او نورستان ولایتونو څخه یې ننګرهار ولایت او بیا بهر ته انتقال کړي. د کانونو او پټرولیم وزارت زیاتوي چې د دې ډبرو د قاچاق په تور څو تنه بهرنیان هم نیول شوي دي. په بلخ کې د پنبه پروسس کارخونو مسؤلین د خامو توکو له کمښت سره مخ شوي دي. د دغو کارخونو مسؤلین وایي که د خامو توکو د کمښت ستونزې هواره نشي اړ دي چې خپل فعالیتونه په ټپه ودروي. په همدې حال کې د بلخ سیمه ییز مسؤلین وایي د پنبه حاصلاتو د زیاتېدو په موخې ځینې تدابیر نیولی دي. سکال په بلخ کې د نباتي آفاتو له امله د پنبې حاصلات په کمساري توګه لږ شوي دي. په دغه ولایت کې د پنبې د پروسس د یو شمېر کارخونو مسؤلین وایي چې د پنبې حاصلاتو کمیدو سره د اومه توکو له کمښت سره مخ شوي دي. د دغو کارخونو مسؤلین وایي چې اړ دي له نورو ولایتونو په لوړه بیه پنبه وپیري. مردم همیشه کاروبار میکنه، یقدر نفره اگر ما ماشین استاد کنیم از کاروبار میمونه. به مخاطر ما در نقص هم مواجه شدیم، کار کردیم. خیلی سرمایه گذاری شده، خصوصا در سمت شمال در ولایت بلخ خیلی فابریکات پخته جور شده. اگر این روان ادامه داشته باشه فابریکات هم از کار میمونه. قوم خاک پخته مرض کنه، عیب کنه، سال به سال کاهش پیدا کنه، کاهش پیدا کنه، فابریکی ما به حالت طبق میخته. لبل لوري دغه کارخونه یو شمیر کارکونکي وایي که د پنبه د پروسس کارخونه چاري پټه په ودرېږي له خورا زیاتو اقتصادي ستونزو سره به مخ شي. 20 نفر همجا چارش میشه، 50 60 نفر در شرکت چارش میشه، کلی مردم مسلمان ها در چارش میشه. اگر آب نباشد دیقان های ما نتانه که کشتی پنبه بکنه، بازی شرکت دیگه پنبه که نداشت توان دیگه باز کار نیست دیگه. ورته مهال د بلخ د کرنې او مالداري ریاست مسولین د نباتي آفاتو د مخنیوي په پار کاروانګرو ته د درملو د ویش په موخه د هلو ځلو خبر ورکوي. ما پلانای خود طرح کردیم، پلانا روان کردیم که ما چطور بتانیم که بر دیاقین تهیه تخم اصلاح شده بذری و کودهای کیمیایی را به موقع اگر پلان پیشنهاد کردیم، اگر قبول شد تا در اختیار دیاقین به موقعش به سرشان قرار داده بتانیم. د بلخ د صنعت او سوداګرۍ ریاست د شمیرو پر بنسټ اوس مهال په دغه ولایت کې د پنبې د پروسس 22 کارخونې فعالیت کوي. او له دې سره د خبري ساعت نیم ساعت مو په همدلته پای ته رسیږي، خو تر دمې وروسته درته نور خبرونه هم لرو.